روایت او دی وی چې ما د خپل پلار عباس رضی الله تعالی عنه چې زه وینم تا لره دا سړی یعنی عمر رضی الله تعالی امیر المؤمنین سیدنا عمر رضی الله تعالی عنه هغه د ترجیح درکوي په اکابرو صحابو باندې څه کوي ترجیح درکوي په اکابرو صحابو باندې په لوی لوی کبارو صحابو باندې تاسو کوي تاسو ستا رای د اهمیت ورکوي ستا خبره اوري ستا رای د اهمیت ورکوي عبدالله بن عباس کوي سړی لہذا تا ته زه یو څلور نصیحت کوم څه کوم چې دې خبرو خیال ساته دا زموږ دپاره نصیحت دی زموږ دپاره سړي هم نصیحت دی یوه خبره ورته دا کوي حضرت عباس رضی الله تعالی عنه چې یو ته داسې وکړه چې چېرته هم دې پتا د دروغو تجربه ونه کړي څه ونه کړي یعنې د ده مخکې چېرته دروغ ونه وی کړي بې اعتماده به شي اعتماد به دې ختم شي بیا خو د خبرې سره سر پاتې نه شه نو لہذا چېرته دې پتا څه چېرته دروغ ونه وی د ده مخکې دویم نمبر دا چې کوم ځای کې ته د ده د خیر ښېګړې خبره وینې نو ده ته نصیحت کوه چې څه کې د خیر ښېګړې خبره وینې نو ده ته نصیحت د خیر کارونو کې دله رای ورکوه مشوره ورکوه د خیر کار ورته ښایه پوهېږې په خبره باندې په مسله پوه شوې دریم نمبر دا چې د هېچا غیبت دته مه کوه د ده په مخ کې د چا غیبت مه کوه د ده په مخ کې د چا غیبت مه کوه ځکه چې ته دلته د بل غیبت کوې نو چېرته به دا خبره بل کس ته موځي بل ته موځي لهذا د مخ کې د چا غیبت مه کوه او اخري ده چې د ده راز چاته مه ښکاره کوه د ده راز د ده خبره به چاته نه ښکاره کوي نو دا څلور نصیحتونه زموږ لپاره هم دی که تا ته مشر ووایي یو مشر ستانه رای اخلي یو مشر سر کینې پاسې جرګه کې کینې مشرۍ په ځای کینې دا یا په یو ماحول کې کینې نو هلکه د بل چا غیبتونه پکې مه کوه دکه شان د چا راز مه ښکاره کوه دروغ مه وایه پوهېږې په خبره باندې او دکه شان د خیر مشوره ورکوه څه کوه د خیر مونږ خو د شر مشورې خلکو نه د خیر خبره ورته کوه چې د هغه د دنیا او د آخرت پکې